बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम। हिय हत्ता मत्लइल फज्र। क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक इन्नमा युवफ़्फ़स-साबिरून अजरहुम बिग़ैरि हिसाब। हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़्तहिमीन। या रब्बी सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। या रब्बी सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। चालब ग़रबी दौलत मुंत ईमान ग़रदे दिनु नदीर दे मुंत दिंद पाक सुबहान ग़रदे। वहर आशिक़ा लजी ख़्वगी दख़्पल अशना खबरी व मुसलमान लगी ख़्वगी दयौ अल्लाह खबरी। वहर आशिक़ा लगी ख़्वगी दख़्पल अशना खबरी। बिलाल तशफ़ौ रज़क़वाद मुस्तफ़ा खबरी। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अलन नबिय्यिल अमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अलन नबिय्यिल अमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अलन नबिय्यिल अमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिल अमीन। वाजिबुल क़द्र हज़रातु मिलमनो दडेरो लरि आलाक़ोना रागलो द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मुहब्बत और द मिनी आशिक़ानो पतंगानो मिलमनो स्तासे ईमानी जज्बा स्तासे द ईमान रणा स्तासे द मुहब्बत इंतहाज नशम कौले अल्लाह रब्बुल आलमीन दिता से तादवा
پر خلوص راتلل جامعه تا دی دینی درسگاه تا دی روحانی اسپتال تا دا راتلل دی اللہ جل جلالہ تاسو منطولو تا دا دارینو دا خوشحالی سرعا وسیلہ وگرزائی عزیزانو دا دنیا دا محبت تو پدا سے بنا باندیوی چھے آغا دا یو عالم سرا دا یو فقیر سرا پدی خاطر وی چیر دا دا اللہ دا دین وارث تے عالم دے او زمان دا سر دا ناس تے غرض دا دے چھ مانا اللہ پدے ناس تباندے راضی شی امام غزالی سے رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ دا انسان لدى کامل ایمان او دا جنت الفردوس زیر مبارک شی علماء سر ناس تا اولیاء سر ناس تا دا غیر مفید ندا دے بارے لے فیدت تامدا زمان یورور مالا مخ کی جمعہ باندے موبیلو کو یارا تاثر جناب صاحب مبارک معلوماتو کی چی صاحب دا عمری نراغلے کنا بیا پدی جمعہ باندے بیا ہوئی ما سر رابطہ اکڑا اس سڑے پہ خورنا روزے کی نوخار تروانی کی تا بلا مزل راکا کی روزے بھی او دے سری اغراض نوی صرف دا اللہ رضاوی نزخوام چی دابا دا اللہ پنیز بعد دیر محبوبی دا انسان اللہ دی زمان دا استاس دیو بل سرمینا دا سی پیدا کی کیو بل تور شو خاص دا خدای دا رضا دا پارا دا دی دنیا اغراض دا دی دنیا والا و سر خون کی دا علماء دا اللہ دا نیکان صلحاء و سر ناستا دا حوز کوثر دا پارا یو وسیله او پل جوړول دي زمونږ هم چې د خپلو استادانو سره تعلق دی د دې مشایخو سره هم تعلق دی دا په دې خاطر باندې چې موږ ته لویه ورځ پرته ده او غواړو چې د دې علماو د دې سپینګیرو د دې نیکانو د دې عوامو په محبت باندې مو الله جنت ته ورسوي ځکه د خپل عمل او حساب باندې ګرانه ده ځکه کله طالبان ورونو ته په ترجمه کې دا شعر بار بار ویم او دا زما د شیخ د خولې شعر دی هغه هم بار بار ویل چې د الله رب العالمین نه په عمل نه غواړو ځکه چې زمونږ به مونږ څنګه وي روژه به هم څنګه وي ما بېګا 11 بجې بډویره کې یو بیان کولو ختم د قرآن کریم نو ما د حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها په دې رمضان کې یو واقعه بیان کړه نو که داسې خلک د روژې د نیولو دعوه وکړي نو خوند کوي مونږ کمزور یو ډېر زیات کله کله د روژه ماتي په وخت کې زمونږ په دې سترګو باندې چتې کښېني بلکل په ځان نه پوهېږو مونږ ته خیال بیا راځي چې زمونږ د کور والا روژه نه ده نیولې یا زما د لور روژه نه ده نیولې یا زما د انګور روژه نه ده نیولې زمونږ دا سوچ دا دلته کې دا خطر خراب دی دا تروی دی دا ترش دی دا خوږ دی ورونو دا روژه ماتي وخت دا انتهایی باریک وخت دی دې کې صرف د الله سره رابطه ده تراو خواږه دا ټول تاله پراته دي دې وخت کې ستا او ستا د رب په منځ کې یو عجیب لین روان دی ستا په ذات فرشتو ته الله قسم کوي ستا د مجلس دوران دی دا کم طعامونه پراته دي دا فرشتو ته الله وي وګورئ زما دې بنده ته نفس مې ورکړی خواهشات مې ورکړي هر څه مې ورکړي او زما دې شیرین بنده ته وګوره نه اوبو ته لاس وړي نه کجوري ته لاس وړي نه بروټو ته لاس وړي بچیانې ورته راوړي او مخې ته ورته ږدي او دې داسې لاس نیولی دی الله له چې دغه وخت څومره ګران دی الله له چې دغه وخت څومره محبوب دی عزیزانو ما د لیلة القدر متعلق د شپې چې د دې بیان تعلق د را روانې عشرې سره دی انشاءالله دا اوس د مغفرت عشره روانه ده الله دې موږ او تاسو ټولو ته مغفرت نصیب کړي موږ تقریبا 10 بجو پورې ترجمه کړې ده نو خپله موچه ده بېګا ما 3 پروګرامونه اټینډ کړي دي 3 جلسه او 3 پروګرام زه تقریبا په باندې 12 بجې کور ته راغلی نو بیا سار تاسو ته بهتر معلومات نو بیان به زما تقریبا
خامخا کې اثر پرېوته ډېر ملګري په محبت راځي په مینه راځي نو هغه چې د مرګرو کومه مینه ده تقریبا بیان به هغه څه نه وي خو به هر حال یو څو خبرې ستاسو مخکې عرض کوم عزیزانو د رمضان المبارک میاشت راغله علی رضی الله تعالی عنه مبارک حضور پاک دا حدیث او فرمایلو چې چا په رمضان کې یو سودا خرڅول شروع کړل او یو څوک چې سودا والی او واپس ورته راوړي او دې په کلاو تندي باندې هغه قبول کړي نو دې سړي ته جنت واجب شي علی رضی الله عنه لاړو سرکجوري مبارکي پیدا کړې بی بی فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها ته وی چې د حسنین اموري استاخوخه نو زوم بازار کې دا کجوري خرڅم حضور پاک صلی الله علیه وسلم سم مبارک ته او د بی بی فاطمه الزهرا خاتون جنت بخاری کے حدیث مبارک سے نبی علیہ السلام فرمائی سلور خز اللہ تا ڈیری محبوبی دی صحابہ تپوس گئی دا سلور خز اللہ تا کبھی محبوبی دی محبوب میں وہ فرمائی یو آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا دا فرعون خزا وہ محبوبہ نہیں موسیٰ علیہ السلام چکل اعلانو کو اللہ جل جلالہ فرمائل اذهبا الى فرعون انہو طغا لا شئے موسیٰ اوزان سر ضرور روان کا ہارون علیہ السلام یا اللہ چیر تلارشم اللہ وی لارش فرعون تا زکا فرعون دیر سرکش انسان دے موسیٰ علیہ السلام را گئی اور سر گئی فرعون دی تپوس گئی اے موسیٰ دکمزین را گلی چارانی گلی موسیٰ علیہ السلام تو فرمائی انی رسول من رب العالمین زد رب العالمین دخوان رسول ما اللہ رب العالمین را لی گلی ما فرعون ورتو یا عجیب سڑی ونتا تپتا نشتا سے ضرب اعلائم بلدہ سے اعلی خود ہے پسر زمین نما نما او خیدہ سے موجز چتا سروی موسیٰ علیہ السلام مبارک میں امسا مبارک ورتا خودلا امسا مبارک پسمک ہوا چولا اللہ فرمائی ماتلوی خامار جوڑ پلو فرعون لارا پارختا شوا موسیٰ علیہ السلام توی داخل امسا دیوالا زموسا بسبا مناظروی میدان تراشا تب امراشی زبخل ساحران امراولمان سبا طول من جوڑا دا طول ساحران رالل امام ابو سعود رحمت اللہ علیہ لکلی دی کہ 72 ساحران راوصل امام خازن رحمت اللہ علیہ فرمائی 400 ساحران راوصل اور یو ساحر سرب پڑی دی او میدان تے اغرزولو بی بی آسیہ دا فرعون تبر دے دے بیوزے کے ناستا دا موسیٰ علیہ السلام تا رب العالمین میدان تا طاقت ورکو اے زما کریم میدان تلارشا اے زما کلیمہ زما امداد در سرد یری گما یا موسیٰ لا تخف اے موسیٰ یری گما میدان تلارشا موسیٰ علیہ السلام میدان تراغے ہو ساحران بلا خلق میلہ گرمدہ بی بی آسیو خود باچائی وقت خزدہ اہم یوزے کے ناستدہ گوری موسیٰ علیہ السلام تا دا ساحران ہوئی اے موسیٰ تزمن مشریت دا امسا وراندی واچوا تا تا اختیار دے موسیٰ علیہ السلام ورتوی ننانا
तासी उड़ा दिखपला मुजाहरा कई जो दुनिया उगूरी मूसा अलैहिस्सलाम वलाल बीच तलदी दौरान की पल सहर शरोक मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बशर दे हैरान दे यो मर्द दीजना आग सर तरसीगी सर मैदान टोल द मारानो खामारानो लड़मानो न डकते दा टोल साहिरान बकी दासी गिरदी दा वो खुदा पंद बीबी आसिया दास नास राजम दी खबर तद खातून जन्नत द पार राजम कि वले अल्लाह दुखुल पैगंबर दुखुल इरशाद दे कि सलोर जनाना बेहतर दी बीबी आसिया वले उड़ान देखड़ा बीबी आसिया वले उड़ान का गरज में दादे बयान आजम बीबी खातून जन्नत था गरज में मूसा अलैहिस्सलाम द बयान न दे जदी आसीद ईमान खबर अगर तो उसको बीबी आसिया ना सदा मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का साहिरान वही ए दुखरे कलीमा जमन तोल तजरबा दावा सदी मैदान सदी मुकाबले किस जवाब ओड़ा मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम हसवारा वादुस्सला मैदान पे उगुर जोला अल्लाह जल्ल जलालू फइज़ा हिय सुबान मुबीन नागहानत अल्लाह रब्बुल आलमीन ले अजदहा जोड़ करा यो आवाज़ राख कला दयो आवाज़ सरा द मैदान टूल द सलूर सो साहिरानो अरे सर पशमार बांधी लस लस मारान ईसा वर्त उलगवा द सलूर सो साहिरान टोल मैदान सपा सुतरकू हम साटुल अरसजान तराख कल टोल साहिरान सजदबान मैदान के प्रेवतल और इन्नी आमंतु बिरब्बिल आलमीन रब्बी मूसा व हारून मुन ईमान और परब मूसा और परब हारून अलैहिस्सलाम बांधे बीबी आसी दास उलिदल हक हैरान सचो हो उस पर आजमादा खाउन सर फड़ ले सके फिरौन मूसा अलैहिस्सलाम तो इस शहर में फल संभाल का जमाओ खबर बा सदा रखेगी मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अल्लाह ने शामर करे अमसाइरा उनियोला उमक अमसा पलास के लड़गेओ बीबी आसिया चिकोर तलाड़ा अल्तावाज कही ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह फिरौन जालिम कोर तलाड़ू चिवील दिल मातिश लगेदा दा अल्लाह जिक्र कई बीबी आसिया लगेदा दा अल्लाह जिक्र कई फिरौन तपत लगेगा और तो ए आसिया ए जमा तबरा खबरी मथा ईमान रावड़े और तोई बिल्कुल मा ईमान रावड़े अगर पैगंबर बांधी चेष्टा दटुल मैदान लोगे खत्म करला अगर पैगंबर ईमान रावड़े चेष्टा द मैदान अदर मलो बेटो न पयो फुकी सर फिरौन त चादा सिवेलेश ए अतीष्ट मसी पारा के अल्लाह द सलोर खुद जिक्र करे पाखिरी रोको अल्लाह रुम्बे द जोना अहला खुद जिक्र करे यौद लूत अलैहिस्सलाम खजना यौद नूह अलैहिस्सलाम खजना अल्लाह रुम्बे द देना अहल खुद जिक्र करे और बे अल्लाह और पसी दो जनानो द अहल जनानो जिक्र करे यौ बीबी मरियम बिन्त इमरान दा और बल बीबी आसिया रदियल्लाहु तआला अन्हा दा दायरुस जिक्र करे अल्लाह वही जे दो जनानो द खपुल खावंदानो सर खियानत को फखानताहुमा दे दो खियानत को लूत अलैहिस्सलाम सर खपल खजी और नूह अलैहिस्सलाम सर खपल खजी खियानत को अल्लाह रब्बुल आलमीन द अजाब न खलास नशुई अल्लाह पे अजाब रावसु और फिरौन खजता फिरौन इता ईमान रावरे आओ बचा ओई द मूसा परबाने अगर इजरा बि आलाइम बीबी आसिया और तो इतसब बेकार सड़े और दसमा जैसी तरीशरा सवरे तरा बि आलाई रब आला द मूसा ले जिसका तोल तदबीर खत्म को दस नस को अगर खपल उलूहियत को खुदो और त खबीस पसलो का बांधे खबीस बातिश कुर्बान दासी ईमानदार खजना फिरौन इखा मा तशताहुम गालिबन ईमान रावड़े आओ ईमान रावड़े
बीबी आसिया मैदान बानी उगुरजौलान फिरौन जालिम मी खुन रावागुस्तलान बीबी आसी तवीलास उगजवान तो पंजबानी वर तमीख के खुदलो बरन और बांध गुजार की वर तवी ए आसियान जब मूसा रब तकड़वी तादिमान अखलास की बीबी आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा चदी जालिम वर तमीख बांधी गुजार कौलू बीबी आसिया दी नौड़ांदी हुई ए रब करीमा ए रब द मूसा ए रब द हारूना ए रब द आसी जमाउदस्ता पमेंस की या अल्लाह रबी तला या अल्लाह माददी जालिम कौम न निजात नसीब का रब्बुल आलमीन दरवाजे टूल कुलाओकड़े बीबी आसीत पलास पानी मीख की खुदलाम और रब्बुल आलमीन जिब्राइल तवी लाश वज़र व उखाया खी वज़र जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीबी आसीत अल्लाह रब्बुल आलमीन खपल मकान खुदलाम बीबी आसिया हुई अल्हम्दुलिल्लाह बीबी आसी बानी गुजार वरकड़ू बीबी आसी और तवी अल्लाहु अकबर फिरऔन और तवी चाट चदी वखी बीबी आसी और तो खांदल अजीजानु ईमान तगोरा फिरऔन आवाज उकड़लो उगद में खरौड़ई पसर बांधी वर तकवामा मादिशनास्तदा द उमर न कमा द बीबी आसी नंदार कीगी बीबी मादिशे तवई फिरऔन वर तवी सा हालम दासिले बीबी मादिश वर तवी जोर तैयार ईमान जालिम आवाज उकड़लो बीबी मादिशे तद उस पर को मंजर उड़ई बीबी मादिशे को खबर बांधी उतराशई वो त्राश रही पानी ईमान रावड़े ईमान तो उमक का ईमान भी बीबी आसी ते में खरोड़ो बीबी आसी और का सरदा से रहता हो और तो सर दे वरिता को वो ये दे के में गुजार का अखली के 10 सर जमा दिमाग तो रसी फिर हम तला सरंग चले दा संग बशर ने सर और दास को फिरऔन व तपसर बांधे वो फिरऔन जिल औताद अल्लाह वी फिरऔन दमी खुनो वाला देवाल के नहीं टुकड़ी सेवा देवाल के मीख नरे वाले सर्द आसिया की गुवालो अल्लाह द आसी ईमान तवस इंसानान हैरानी बीबी आसी सरदास को जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम और तरागे अल्लाह जल्ल जलालुहु बजन्नत के आलिशान बशर रावस्तु दरवाज़े सरोला दे बीबी आसी या रब करीमा या अल्लाह खुदा इज़्ज़ती बाने राज़ी मां या अल्लाह त नाराज हमशी दे जमात बंदी ख्वाकी सुक्तावी बीबी आसी तो आवाज रागे वर तवे ए आसिया दास्ता दबंदी पख्वाची स्ता खावंदे अगे वर तवे जमा खावन खो काफिर माता मीखुन राटी जमा खावन खो जालिम खुदे नमनी जमा खावन खो खुदे सर जगड़ कई दासूब दे जमा खो बल खावन निष्ठा जमा खावन खो डेर पलीत इंसान दे दाखोड़ेर मजीदार इंसान दे वर त जवाब रागे वर तवे ए आसी मुबारक दिशा दा आखिर ज़मान पैगंबर जनाबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दा बजन्नत दिस्ता खावनवी देयल अल्हम्दुलिल्लाह जालिम मुर्बानी मीख तकवाल इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन जनाब रसूलुल्लाह मुबारक में उ फरमाइल बीबी आसिया पतुल जनानों की आला औ बेहतर जनानदा बेज तबूस शो ए अल्लाह महबूबा तो मजनानद अल्लाह फनीस बांधी जनानों की मुहतरम मजनानदा
وی فرمائل مریم بنت عمران رضی اللہ تعالی عنہا دا مورد عیسیٰ علیہ السلام دا دیر مکرم زنان دا بیت تپوس کی گی اے اللہ محبوبہ دریم زنانکم محترم دا وی فرمائی دریم زنانا بی بی خدیجت الکبرى رضی اللہ تعالی عنہا دا اے اللہ محبوبہ ستان قربان شما سلورم زنانم اخایا سلورم زنانکم محترم دا دا اللہ فلیل باندی محبوب دا اللہ رب العالمین تگران دا دا دو کون سردار حسنین تولیدل ورطوی اے صحابہ کرامو اللہ رب العالمین کا سلورم زنانا دا امت پتون زنانوں کی فاطمۃ الزہرا خاتون جنت دا حسنین مبارکان مورا وعزیزانو دیت کی تراغ لما فاطمۃ الزہرا ولی آلاد علی رضی اللہ عنہ و تراغے ورطوی اے دا حسنین موئی زما دکان نکلو کڑے بے سودا پکے خرسو ماں زما ذکر ٹیم دے علی شیر خدا بازار کے ناسے سردانی کپڑا اچولیرا مخت دیرے دبجرو پروتے عزیزانو دو کون سردار امام الانبیاء تاجداری حرم جناب محمد رسول اللہ من سروی صلی اللہ شیطان لپت ہو لگی جدا خود اڑو جدا قسم بخدا دا محبوب دا سے عاشقان دی چھے ڈبل روجی انہی سے بیابل کو محبوب درود ہوئی انشاءاللہ لو وقت قول دا اللہ دا رضا دا پارا ہوئی الحمدللہ خدا اسنا احسان نے جمولہ دی طاقت را کرے من سے خدایا من حسم نہیں اللہ عادیان ہوتا یو تا سلور گزد سنی قطور کرو سلویخ گزد آوید اگدوالو لیکن اللہ دا نبی خبر انمانلا اللہ پی حوار آوالو زولا دیو شروع رزن پیراغلا بل شروع رز پورے اللہ نیستا و نابود کرل خدای منگا سیو زمنگا طاقت نشتا دا خطول برکت دا امام الانبیاء جناب رسول اللہ دا حقی دا اغی دعا برکت تے چی محبوب میں فرمائل یا اللہ زما امت دا پر رمضان کے استقامت ورکا او دا محبوب دستور بنا وقت کے راغلے یا رب کریمہ یا اللہ زما امت دا سے زمانہ کی برازی اللہ خدا دا کسنو بازار بگرم یا رب اصلے چی زما امت پر رمضان کی دور اسک واقعی نشی اللہ داد محبوب دعا برکت تے من حسن نے عزیزان اصل مخدے کی حسن میں من بسیو من بدنے کا عمل صداو راشنے کا عمل دو سو رہی ارو مشکال وجد علی رضی اللہ عنہ ناس سے بازار کے ساتھ سر بانی سادر اچولے و قجور کی بطی وقی اے خلقان دا حسنین ابلار قجور خرسی سو قجور اخلی دا حسنین آواز وورید لون دا دو طول سردار تپتا نوابل طرف روان چوید البسر باندی سادر دا علی شیر خدا پروت دے دا خواغ سادر دے چکل کل پکز حسنین زان سر پٹوما دا دو طول سردار راگے علی شیر خدا شادان دا دو طول سردار مبارک ورطا وزیز احبان دی بدا مبارک اولا دولا علی شیر خدا داسی اولی دلان دا دو طول سردار سدی طرف تراغے جب ور سر لگے اخرشتی علی دی
چې علي رضی الله تعالی عنہ ذی خالد نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته دلته ځان ګوت مبارک وګراولا علي صاحب دی خو مخراوالو د دوه سردار دې طرف تراغه د دوه سردار ته خون ورکړلو لاسونه مبارک راغستلا د علي صاحب پستر باندې ولګاولا ګوت مبارک لا دراغلی شونډې د علي صاحب سره ولګېدې علي رضی الله تعالی عنہ आवाज کوي الحمدلله د علي صاحب دخلنا وختلا فداك ابي وامي يا رسول الله د پنور کې څنګه ولاړ نبی علیہ السلام ورتوی علي دل څنګه په جندل چې تا فورن आवाज کو ما خو استاد سرګې پټ کړې ورتوی یا رسول الله زه د کور نرات لمن زمارو جننا زته بیا شوی وما ما ته دونه کې تکلیف ما چې قدر کې خودلی ما دونه کې وتندرال زما دې پرب ذل جلال قسم وی چې ستاسو ته مبارکي زما د شونډو سره ولګېدې نو زما ټول ولګا او تند الله ختم کړلا ټول ولګا او تند ختم شو ما ویل والله دا د بلچا ګوتې نه دي دا د عام بشر ګوتې نه دي دا د جناب رسول الله مبارک ګوتې دي چې زما د علي د ټولې ورځې تنده ختمه شوه زه داسې نه محسوسوم چې زما روژه ده ښه علي قجوري خرڅی وی او سودا دې عجیبه سودا نه ده وی او یا رسول الله عجیبه ده وی ښه ډېره ښه ده څه دپاره ناست دی محبوبه قجوري باندې پیسې ګټل غرض نه دی دا یو ارشاد فرمایلی دی د څوک د چا نه سودا والي او هغه یو څه خوښه نشي واپس ورته راوړي او په کلاو تندي په ځان سره کېږي نو په دې سړي جنت واجب دی یا رسول الله سم دې بازار کې ناست یم چې الله را باندې جنت واجب دی که څوک داسې راشي او ما نه سودا یوسي واپس راوړي زه به یې نه قبوله کړم دې ته ناست دی او دې ته ناست محبوبه بل مې هېڅ صحابه ډېر داسې معاملې کړي خو د علي صاحب عجیبه غوندې دوکانداري ده نو د مدینې منورې بازار دی یا الله یا الله د دې عشق بازار ته مو ورسوي داسې نه روژه کې چې نه دې ځای نه وغواړئ دې ځای یا الله د مدینې د بازار لیدونکي په ګرځي یا الله د مدینې د جانان په کوڅو کې ګرځېدل مو نصیب کړي یا الله د مدینې جانان ته محاضري نصیب کړي یا الله د غیرتي باحیا باوقارا ابا بکر او عمر تم الله صلوات و سلام نصیب کړي یا الله په جنت البقیع کې الله د خاتون جنت حاضری نصیب کړي یا الله په جنت البقیع کې د عثمان ذوالنورین حاضری نصیب کړي یا الله په جنت البقیع کې مو د حضور پاک د مور بیبي حلیمه سعدیه رضی الله عنها د هغې زیارت نصیب کړي دغسې په اخلاص ته وغواړي خدای به مبوز انشاءالله هلته په دولت څوک نه ځي ښه د ما یو ورور دی شپږ میاشتې بعد اکثر عمرې ته ځي زه قسم دی که په دولت وی نو ډېر دولتمن خلک خو په سترګو یې لیدلی نه شي جانان ته رسېدل دا په اخلاص باندې بنا دي څنګه چې ستا په کې درد دی الله به دې معشوقې ته وررسوي الله مو دا درد نصیب کړي علي رضی الله عنه مبارک ناست دی حضرت عمار رضی الله عنه نبی علیہ السلام راغو تو دیکھو راشه عمار راغے محبوبہ څه فرمائی لاش بازار کے علی سے بناستے سودا خرڅي او ماقام ته وخت قریب دی علي رضی الله تعالی عنہ باندې لکه سوداګر راغلی د مدینې بازار کې خلک خسته خسته کجوري اخلي د علي سره کجوري بیا سګوالي یا نه ځه لاړ شه عمار دا پیسې والا او د علي نه کجوري والا او چې کله را روانېدلې اواز به وکړي چولۍ کې به واچوي आवाज बहु के खल्काम द अम्मार को जोले के कजुरिद जनाबी रसूलुल्लाह
कसोक नबी अलैहि सलाम को खजूर बानरो जमात वल गाल नराशे औ जमात जोले न खजूरी वाली अम्मार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु लारो आली शेर खुदा ने खजूरी वागस्तली आली से तोइदा खजूर लावाने खर्च कर ओइदा खजूरी सुमर दीवी फरमाए दादलत अशरफ यू खजूरी दी ओडे रखला लस अशरफ वर तवज्जुह के वाचोली खजूरी रावागस्ती अम्मार आवाज के ऐद मदीने मुनव्वरी खल्का ए अंसारो ए मुहाजिरीनो जमा पलमन की खजूरिद जनाबी रसूलुल्लाह दी रसूलन माकाम नबी अलैहि सलाम को खजूर बानरू जमात वल वाली नराशी जमा दलमन न खजूरी वाली आली शेर खुदा को मंदर आ गए लपई तेरा दकरा वर्ता वही खरसउर की तो इजाजत दे तना अम्मा से वर्त उजोला वो डेर खदा तते नडेरे वाला अली रज़ी अल्लाह अन्हु तीन लास की खजूर मुबारक वागस्तली अल्तमाजी घर कजा दे नूर करीब दे चिमरी उजी बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अगे मुबारक अल्लाह तआला सुन पुर तकड़ी दी ए रब करीमा या अल्लाह नन्ना तदी रोज के ढेर तकलीफ आ गए या अल्लाह अली से बशीर ते खुदाया या अल्लाह नन्नाता दरो जमात इंतजाम या अल्लाह जमात दादा तो पूर्ण फरमाया बीबी फातिमा ज़हरा बमखबान दिला असरा कोलो अली रज़ी अल्लाह तआला हुदन नरागे लाश की खजूरी निउली दी बीबी फातिमा ज़हरा दस्तखान तनास्तला यो तरफ तस्वीर उम्म प्रतीनी बल तरफ फातिमा ज़हरा सलाम जुमरत आम प्रोते ए अजीजानो कि हसनैन बम फिकार न कीगी दाब मन बांधनी मीगी दाब अली से बम अखली दाब बीबी फातिमा अखली दाब हसनैन अखली दस्तखान प्रोते वो दस्तखान बानी तो आम निशान अली से दुआ वरीदा वरतवी द हसनैन मोरे ता दुआ उकड़ला जबा पलास की चिकन में खजूरी दी दाद जनाब रसूलुल्लाह खजूरी दी दादी तो बाबा जान खैरात बीबी फातिमा ज़हरा तेरा वागस्तली दस्तखान बांधी जान तवा चोली आजीजान दी दौरान की ये साहिल रागे दरवाजे उहला अली से दी ख्वा के नासो बीबी फातिमा दी ख्वा नासदा ला सुने अल्लाह तबरकड़ी दी अल्लाह ने दुआ ख्वाड़ी आजीजानो आखिरी अशरत रमजान मुबारक दा बीबी फातिमा ज़हरा हसनैन तवी ए हसना बहर लाल शाह बदीमा खान के सोकरा छवीरे दिल बारे वसाइल वलाल दे मोरे वसाइल वलाल दे औदे साइल वही चिस्ता से को तजीद पारलाल चिदाद जनाबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दिलुर मुबारक कोर दे काका इनामदार से तो आमराली गलेवी ये समा बचिम नहर दी माल दी तो आम न तो आमरा का बीबी फातिमा ज़हरा या वक़जुर राग सजा दे मखी तकी खोदला अली से तेना जान तदरे के खोदली हसनैन उतने यो वकी खोदला अखबार अलकान दी बीबी फातिमा ज़हरा इमाम हसन था चोली की वाचोली वर्त आया चिदा का इनामदार दो कोरना न खुनन पैरा गली दी न दा का इनामदार दो कोरना मंगता ओकड़े तो आम रागले दे सरदा खजूरी रागली दी और दा खजूरी दो खुदे पर रजावाला दा जमात बाबा जान खजूरी दी दा साइल खजूरी वागस रवान शान ए अजीजानो ज़िक्र
امام بخاری حدیث راوړي چې نبی علیہ السلام فرمایي سرور زنانه بهتري دي یو باغی کې خاتون جنت تا بی بی فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها او پدیش په باندې عثماني ذنورین نبی علیہ السلام ملمکره ده رجمات ورته کړي محبوبه تبرن زمان الموت نبی علیہ السلام ډیره خدا علی رضی الله تعالی عنہ ځان سره طعام راغوستو د خدای راسته ګوره لس اشرفی په جب کې مکمل پاتې شنو رجمات رانو دا خو ډیر رجمات ولاړو بس اذان وشو بلال اذان فی الله اکبر بی فاطمه الزهرا رضی اللہ تعالی عنہ حجر مبارک راواغستا دعا غوری یا اللہ ستا پنم مرو جوا یا اللہ ستا پنم باندی ماتو یا اللہ زما روج قبولتا یا اللہ زما روج قبولتا بی فاطمه الزهرا جاری بیا جرا کی وئی اے رب کریمہ اے کائنات ربا اذان بلال کئی اللہ اکبر نمیت آزار ارسیدلو بی بی فاطمہ جاری چرا کی ہوئی اے رب کریمہ یا اللہ امت جناب رسول اللہ یا اللہ زمان بابا جان امتیان چکل رو جماعتی کی اللہ تا تلاسن برکی یا اللہ یا اللہ داغی ٹھول روجا اللہ قبول کا او یا اللہ دما خامی دعائی قبول کا حسن رضی اللہ تعالی عنہ ورتواز کے اے زماگرانی مورے زیو بلا دعا کو ماں بچیو اوے دعا کا امام حسن دعا کی یا اللہ ورکے معصوم نے خدایا دشپگ او کالو گلد گلاب دے آواز کے اے رب کریمہ چی زماد بابا جان امتیان نیمشپک را پاسی گی کشمنی مال خوراک کی یا اللہ دغی وقت کو دعا غواری او کو دعا نغواری یا اللہ زماد مور دعا کی حصہ پیدا کا میری سروے الحمدللہ حسن استاد شان نے قربان شم کہ مور تلی زبن دا دعا ورڑان دکا اللہ جل جلالہ فرمائے اے زما حبیبا سوچ روجا دبل رو جماعت دبل رو جماعت انتظام برابرئی اللہ جل جلالہ دا خلق صابران کرا وصل او دا صابران اجر اللہ زبقبل ورکوم اللہ زما پا صابران سلام آیا دی راغے پا دی ناخام نباد زما صابران سو گورمان دارک علی سے بھی مخی تراغے جبرائیل علیہ السلام ورطا علامی خود دلیوی علی سے بھی چولی دل ورطا اے علی سودا دی خرس کڑا او سودا خلاص شوا وی سنگوا وی سودا خو التم دیر مزیداروا خو اید اللہ حبیبا کور کی چکم سودا فما خامی کی شودا اید اللہ حبیبا اغد طولنا اعلاوا اگر دولنا اعلاوا سنگ سودا دے کری دا تولا قصے وقت بیان کرا وی خضا زمالون مبارکی تا ہوا آیا او تالا دم زیروی ستاسر و جنن اللہ دا صابرین پر روجہ کرا وستلا او خرید پاک تاسر پر صابرین کے شمار کری عزیزانو دلیلت القدر شپکی بعد جبرائیل امین سر ملاقات دا چاری غرض میں دادے بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ فرمائی کہ ما شب قدر داسلی دلو او داسل پاکی مشغول ہوما چیز آغا مشغول دے نشم خکارا کولی عزیزان وجہ داوا چاوی وجہ صبر سرنی ولیوا اللہ وی انا انزلناه فی لیلت القدر وما ادراک ما لیلت القدر اللہ وی ما قرآن نازل کو پشپد قدر کی بیا اللہ خبلوی وما ادراک ما لیلت القدر ایزما حبیبا شپد قدر سشے محبوبہ دا قدر شپسدہ اللہ فرمائی وما ادراک ما لیلت القدر بیا واپس اللہ وی لیلت القدر خیر من الف شہر دا شپد قدر بہتر دا
د زرو میاشتو نه. نو په څه اعتبار باندې؟ په دې اعتبار چې په دې کې عبادت نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو دعا کړې و، یا الله زما د امتیانو هر شپه د لیلۃ القدر د رمضان وګرځوا. معنا په شب قدر کې دعا قبلېږي. اے د نبی علیہ السلام عاشقانو امتیانو قسم په خدای تاسو ته محبوب د هر جماعت وخت کې د قدر دعا غوښته ده. تاسو ان شاء الله هر ماښام په تاسو د لیلۃ القدر شپه وي، خو په دې کې څه کوئ؟ د الله رب العالمین ذکر کوئ، په نبی علیہ السلام درود وایي او روجمات کې د بل خیر ساتي او د الله رب العالمین دا روزه په صبر سره ماتوي. الله فرمایي لیلۃ القدر خیر من الف شهر، بل صفت دار تتنزل علیهم الملائکه، ملائک پکې الله نازلای. الله فرمایي خیر من الف شهر تنزل الملائکه والروح فيها باذن ربهم من كل امر سلام. فدې باندې مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه لیکلي چې اهل کشف سره باقاعده جبرائیل علیه السلام مصافحه کوي، معانقه کوي، ملاویږي ورسره، خو زیات تر چا سره؟ معتکفینو سره، اعتکاف والاو سره. بس راغلم دې خبرې ته چې اعتکاف په آخري د عشرې د رمضان کې، ځکه بله جمعه زمونږ چې راځي انشاءالله هغه به 22 رمضان وي انشاءالله. نو د لیلۃ القدر د شپې دپاره تیاری پکار دی. دا اعتکاف نبی علیہ السلام نه دی پرېښودی. نبی علیہ السلام عمر کې یو حج کړی، خو نبی علیہ السلام په هر کال اعتکاف کړی دی. نو اعتکاف په یو طرف سنت مؤکد دی او بل طرف ته وجوب ته رسېږي د عاشقانو په نیز باندې. اعتکاف کې د دنیا ټولې خبرې تر کول، د یو رب سره ځان بندیوان کول، بس د خپو نه ځان تړل، بار به نه ځي. سترګو باندې پردې راوستل، په دې پټۍ لګول، بل چا ته به نه ګوري. غوږونو کې مالوچ کېښودل د بل چا، بس خبرې به پرې نه اوري. ژبه به کنټرول ساتي، چا سره به غیبت او دروغ نه کوي. بس شپې دې وتړلې، غوږونه دې بند کړل، سترګې دې پټې کړې، صرف د ستا او د رب په منځ کې د زړه معامله روانه ده. دې ته اعتکاف زموږ اعتکاف خو سمه کبډي شي، د پښتنو اعتکاف واجبه اعتکاف دی. داسې اعتکاف مه کوئ. ښه اعتکاف موږ دا پښتانه د مانځه وخت کې په سر رومال لا واچو، موږ دا د اعتکاف معنا ده. او چې خلک لاړ شي بیا چې به جومات کې کرکټ شروع کړي، دې وجې نه څه کال مې خپله زړه په اعتکاف ته کېنوي. اعتکاف دا د خپل رب سره ځان بندیوان کول دي. لکه یو سړی چې د چا دروازې ته خپې او لاسونه خپل وتړي او ځان ورته وغورځوي. ستا خوښه ده که څه راکې او که نه راکې، زه به دلته پروت یم. نو د انسان فطرت په زړه کې رحم راځي. پښتانه وایي چې دشمن دې دروازې ته راغی اوم معافي به ورته کې. پښتانه یې که نه دا خبره کوئ تاسې؟ الله د ستا څه پښتو ده؟ د الله غیرت ته زمونږ غیرت رسېږي؟ نه مړه موږ څه بې غیرته یو. الله ته بې سړی ځان دروازه کې وغورځوي. نو په صحیح معنو کې غورځېدل پکار دي. انشاءالله العزیز اعتکاف ته چې کوم ملګري کښېني فضول خبرې به نه کوئ. هغې جومات کې اعتکاف پکار دی اول چې په هغې کې 5 وخته لمونځ کېږي. بهتر اعتکاف په جامع جومات کې، بیا د 5 وخته جومات دی. زنانه به یې په کور کې کوي دننه، او سړو ته په حجره کې د اعتکاف اجازت نشته. هغه حجره چې په هغې کې 5 وخته لمونځ هم کېږي خو جومات نه دی. یو حجره ده په هغې کې جومات دی، په هغې کې 5 وخته جمع کېږي، نو بیا پکې اعتکاف کولی شي، خو د جومات په حال کې نه، بار په حجره کې. دارنګې اعتکاف کې دا خبرې وي. بله خبره دا درونو کومې زنانه چې کېني، زمونږ درخواست انشاءالله هغوی د دا د سبب هم موږ به فضایل د اعتکاف کې ترجمه کې زنانو ته خبره کوو. بیا هم بهرحال چې کوم لرې دوستان دي او زنانه کېني، زنانه ته به ځان ته ځای برابروي. اوس موسم ګرم دی، نو که زنانه د شپې د خپل ځای نه د کوټې نه بهر راوځي او بار په سیل کې څمري، هېڅ عیب نشته ورباندې، ګناه ورباندې نشته. نو خبرې به ورسره نه کوئ، هغه په عبثو خبرو نه راوړي. بس خپل کټ کې پرته ده، د ورځې شله بیا به خپل ځای ته لاړه شي او خبرې به نه کوي. د خپل ذات ته الله سره به تعلق. انشاءالله دا چند خبرې ما فقیر او ګناهګار عرض کړې. الله جل جلاله دې ما ته اول تاسو ته الله ثانیاً د عمل توفیق نصیبه وګرځوي. پروس کال زمونږ د صیب په ځای کې 180 کسان ناستو اعتکاف
پھر الحمدللہ یوصل اتیا کسان پھر سباق شریف کے اعتکاف تلاش پھر پردو انتظام نو بسیبا چیدی کتو ہر یو سرے با معتکف اولیاء خلق لدا خبری اولیاء چتدانا ہوئی چیتا ما تسبو باندے روا چی زما پیر سر زمان اور توی پجے سرے باندے ہوئے چی اللہ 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 داور دو بعض خلق کھلے بے کانٹرول ہے اور ان منگا سورہ منافقون کی دیو بیادہ بڑھن ذکر را گئے اغیت عبداللہ ابن عبی ابن سلول وی نبی علیہ السلام داغا ذکر کئی چھ دے ظالم با قسمون خورل اور نبی علیہ السلام کو سب کے بولارو خضرے بیادہ ہو اللہ لعنتی کو دے جہنم خطرناک کندل اللہ غرزو سرد دیچ نبی علیہ السلام کی جنازی منس کرو اور اللہ پاک جہنم کا لان دکن دل غرزو اور اللہ وی کتور تا اویا ذرا کرتی مغفرت غاری اے پیغمبر دانا بخم سرد دیچ صحابی پلار دے پلار لوی صحابی دے لوی صحابی دے اور لار ایمان مراولو اقرار دے ایمان دے قولو ملزم دے نبی علیہ السلام سر جو باندے قولو خود نبی علیہ السلام پر غیر کی بیدبی بے قولا زمانہ زمون گوندی او سڑے دے اور دے کسے چل دے دا صحابہ دیو جو دبل جنر آروان دی او کرے پلاسونو پڑی ہوزی کرے عدد پہ ردی کسے چل دے اللہ ہوئی دور منزونم تے منزی نقبلوم زکاة بم ورکے زکاة نقبلوم او زلیل بدی جہنم تا غرزون نو عزیزانو ایمان نم دا عدب دے او عدب نم دا ایمان دے سیبا عدب زان کراولی دا اولیاءو دا نیکانو خلقو دا دی سر صحبتو نکوئی دی انسان اللہ ترسی او دم اخو پیر نوے چھ آغی سر صرف دنیا معاملی سوچو نا پیران عبید اللہ حرار رحمت اللہ علیہ یہ ادھر دی باچا قرض وقتے ہو عبید اللہ حرار تا باچا را گئے مالا قرض راکا باسی اولیاء تیر شوی خواہ باچاہان دینا قرضونا واری خزانے ہوئی سر ڈکی اولیاء سر تعلق بخدے در رضا در پارا سلونا کانٹرول ساتھی رمضان المبارک تے داخری ورزی و محبت سر تیرے کئی منی سر تیرے کئی او عاجزی کوئی توازو اللہ تلے رفو خدا کبر اللہ تفوق ندے جگر اللہ تفوق ندے اے بڑو تعلیم من کوئی او حدیث را رہے نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چھ ذرا اوہ سلم چھ صحابہ ہوتا شب قدر اخیم باغی معلومات ورکم دے صحابہ جگر ہوا نمان اللہ اغا واغستر یہ رکھا رہا وہی نہ کھوزے لڑا نو تعلیم کی مناسبہ کرے سے لکلی دی چگورا دے جگڑی دا فساد دی چدلے دے پر قدر شپا زمون نلالا ورکا شو دے جگڑی رمضان کی وقت ہوئی اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم